د امریکایي ولسمشر جو بایدن وروستی فرمان چې له مخې د افغانستان له 1 میلیارد ډالرو څخه 3.5 میلیارد د سپتمبر یولسمې پیښې قربانیانو ته په غرامت ورکوي، د عامو افغانانو سربیره د پخوانیو سیاسیونو غبرګونونه هم راپارولی دي. د افغانستان پخوانی جمهور رئیس حامد کرزی چې یوه مطبوعاتي ناسته یې رابللې وه په امریکایي ولسمشر بایدن یې غږ وکړ چې په خپله پریکړه له سره غور وکړي. کرزی ویل کنګل کړې پانګه د افغان ولس ته نه د حکومتونو چې امریکایي یرغمل او بیا دې په خپل ولس وویشي. و خواهش میکنیم از رئیس جمهور محترم امریکا آقای جو بایدن که ما خوب میشناسه میشه، مجالس بسیار زیاد با ایشان داشتیم. زمانی که امریکا رفته بسیار مهمان نواز خوب بودن با ما، که تصمیم خود تجدید نظر کنند، تصمیم خود برعکس کنند. تمام پول افغانستان، تمام پول افغانستان برگردانن به مردم افغانستان. پخوانی ولسمشر کرزی امریکا و ننګوله چې د افغانانو پیسې دې د بشري مرستو په شکل هم په وګړو نه ویشي. د کرزی په خبر امریکا دې د تروریزم قربانیانو ته چې اشاره افغان ولس ته اجازه نه ورکوي، او د سپتمبر یولسمې طرح اسامه بن لادن هم په افغانستان کې نه و او نه د برید له افغانستان نه ترسره کړی دی. و نصف دیگیره که امریکا اعلان کرده که برای کمک های بشری به مردم افغانستان میتن، و پول خود ماست، تو پول خود بارستور پس با ما کمک میدی، و پول خود ماست، تو پول خود ما رو پس با ما کمک میدی که ما خارجه رو که اینجا آمدن معاش بدیم، سازمان های مختلف هم معاش بدیم از او پول. نخیر، ابدا نه. د بایدن فرمان ته د غبرګون سربیره د بخوانی ولسمشر حامد کرزی بل اشاره په هیواد کې کار او زده کړو ته د نجونو په لاسرسی وه. هغه غږ وکړ چې هلمند کې د ښوونځیو او پوهنتونونو دروازې د نجونو پر مخ پرانیستل شي، او تر څنګ یې په نړیوالو غږ وکړ چې افغان ځوانانو ته د تحصیلاتو سکالرشیپونه بیرته پیل کړي. آرزوی می است که به زودترین فرصت تمام پانتون های کشور باشه و دختر و بچه افغانستان به پانتون برو و درس بخوره. و آرزوی میست و انشاءالله که شور چیزتر که مکاتب باشن و دخترکای ما همه گی با مکاتب برن و درس بخورن. پخوانی ولسمشر حامد کرزی تاییدی چې دا او دکتر عبدالله عبدالله په ګډه یو لیک د اسلامي امارت چارواکو ته استول او په هغه کې د بین الافغاني ناستې غوښتنه کړې ده. بله، درست است. ما و دکتر صاحب عبدالله یک نامه نوشتیم و در اون نامه پیشنهادات به حکومت سرپرست اسلامی کردیم در مورد که قبلا صحبت کردم. یک نشست کوچک بین الافغانی و زمینه سازی بر برگشت تمام بزرگای افغانستان و مردم افغانستان. کسی ناراضی بوده باشه، کسی نظری دیگه داشته باشه، به داخل خاک خود و باز رفتن به اراده ملی مردم افغانستان به تمثیل و اراده از طریق لوی جرگه، چون در شرایط فعلی چیز دیگه ممکن نیست. حامد کرزی له اسلامی امارات څخه وغوښتل چې د امریکا بهانو ته د نور ځای نه پریږدي، او د کنګل شو پیسو پراخوشي کولو کې له اسلامی امارات سره همکار دی. د امریکا ولسمشر جو بایدن په یوه اجرایوي فرمان کې د افغانستان 1 میلیارد ډالر په دوو برخو ویشلی چې یوه برخه یې له افغانانو سره مرسته کوي، او بله برخه به یې د سپتمبر یولسمې قربانیانو ته د غرامت په شکل ورکول کیږي، چې دغې پیښې ته افغان حکومت او د افغانستان بانک هم تند غبرګون ښودلی دی.